او دا نو سمونګ سره چې دا نو دا د پراسټیټ چکل کینسر وی پراسټیټ کې اضافي غوخو شي جان به سونه مسلې چې راځي دا د ورزش د نه کول وجه ده یو زیات تلو جنو اغه تا کینسر لګیدل نو دا غي کینسر د سنه لګیدل اغه دا شولډر بازو تایز چې کوم کلبونو کې دا الکان باډي جوړي نو وسرب ال پروتین ملاوی نو اغا بی سی آر پروتین اغی اخری نن چه مونگ لسون مریضان رازی پا سوونو پا زرگونو پا لکونو مال مریضان رازی پا لکونو تعداد که او داغی بنیادی وجه تا گورن داغی وی نتینگ وی کولیسترول او کولیسترول او وی نتینگ او تاسو گوری جی دا کولیسترول دا وجه نا بلد پیشر رازی دا کولیسترول دا وجه نا روالو نبندیگی دا کولیسترول دا وجه نا سر که رک بندیگی دا کولیسترول دا وجه نا فارج رازی دا کولیسترول دا وجه نا شوگر رازی بل مونږ سره وګورئ جی د زړه دروال یو نسخه مو سره نوې راوستې ده د زړه وګورئ جی د زړه وال د سنه بندیږي د کولیسټرول نه وینه ټینګه شي وینه جمع نه شي نو که مونږ یو پاو پودینه یو پاو کاغه یو پاو کلونجی که چېرته دا مونږ مکمل صفوف میده کو بیا د لوپټې نه لکه څنګه چې دا پټکی دی او د دغسې د نری لوپټې نه هغه شیزونه چاڼ شي او بیا د شرشمو تیلو کې دغه شیزونه واچولی شي نو د شرشمو تیل په یخ جمی کې وګورئ هغه لیکوډ وي نری وي او اوبه وي لکه نه ټینګیږي نو په اوړي کې خو په طریقې او لا نه ټینګیږي نو که دغه شیزونه او دې سره یو پو د پیاز اوبه یو پو د پیاز اوبه یو پو کلونجی یو پو کاغه یو پو اوچ پودینه دا درې شیزونه مکمل میده شي بیا د لوپټې نه چاڼ شي او یو پو د پیاز اوبه دا د شرشمو تیلو یو کیلو تیلو کې دا واچولی شي او سار په نهره تینه دوه چمچې وخوړی شي د الله په فضل د مزغو قوت دپاره د پټو مضبوطیا دپاره د کولیسترول د ختمېدو دپاره د زړه د والونو کلاوېدو دپاره بهترینه نسخه ده نه دا خو د شوګر هغه مختلفې چې کوم دي پکې هغه مونږ رایوځې کړي دي او دا نسخه مونږ سره چې دا نو دا د پراسټیټ چې کله کینسر وي پراسټیټ کې اضافي غوښه شي جان بای سونه مسلې چې راځي دا د ورزش د نه کولو وجه ده من وجه دا چې روټي وخوري په ځای باندې کینی بس وده شي پسې ګرځېدل شي مونږ یو زیات تلو جنو هغې ته کینسر لګېدل نو دا هغې کینسر د سنه لګېدل هغه دا شولډر بازو تایز چې کوم کلبونو کې دا الکان باډي جوړي نو وسرب هلته پروټین ملاوی نو هغه بی سی آر پروټین هغې وخوري او هغې سره هغه شانتې بیا هغې هغه ونه کړي هغه پی ورسره استعمال نه کړي یا داسې د هغې مناسب نور نو پروتین خوراک نه او د زیات خوراک نه بیا د هغه بدن دونه غټ شو چې هغه میده کې بلاس شو په میده کې بلاس شو نو هغه ټول بدن ته بیا کینسر لګېدل جان به وګوره که یو سړی حدیث پاک کې راځي چې تاسو چهل قدمی یعنی چهل قدمی نه مطلب دا چې تاسو لږ د روټې نه وروسته لږ وګرځئ او د ماښام د روټې نه وروسته خو خامخا ګرځېدل پکار دي کم از کم کم از کم نیمه ګنټه واک پکار دی نو یو مسله هم ناراضي نن چې موږ له سونه مریضان راځي په سوونو په زرګونو په لکونو مال مریضان راځي په لکونو تعداد کې او دا غي بنیادی وجه ته ګورو دا غي وینه ټینګه وی کولیسترول او کولیسترول او وینه ټینګه او تاسو ګورئ چې د کولیسترول د وجه نه بلډ پریشر راځي د کولیسترول د وجه نه اړوالو نه بندیږي د کولیسترول د وجه نه سر کې رګ بندیږي د کولیسترول د وجه نه فارج راځي د کولیسترول د وجه نه شوګر راځي دا ټولې مسلې دا ټولې دا کولیسترول د وجه نه راځي.